Assalamu alaikum. Și da, bacha. Acoperul cu hamara tapal, da, grup tolu margolota, special salamul la două gane, teramat. Inshallah, margolu, tu e panam alana două, ucala, alade pabuleki, au alade și da, bacha la, au pe grup cu cinur cam margolidi, au de alam mazit terapiurki, da, așa în cafir, o de hpale panja kirauri, او سب کی اچتنے کی زمانے ردعا دا انشاءاللہ و رحمان انشاءاللہ بہتا ستا میں ابھی او سب دو پارا انشاءاللہ سپیشل دعا گانے دی داشن دا جی سب دو پارا ہم سپیشل دعا گانے دی توقدی سب دو پارا سپیشل دعا گانے دی انشاءاللہ جی مزید ترقی ور دی او رو ردعا وسم کی انشاءاللہ دعا گانے مو بگا اللہ نا جی پاک دیکھیں اللہ جی قبولی گی اللہ دے دے گروپ هر یو بنده هر یو انسان چې کوم په دې میشن راغلی دی الله دې به یې کامیاب کړي الله دې به یې کامیاب کړي او الله دې دغه ظالمان د دې خانه کافر په خاطر تباه او برباد کړي الله دې مس او نابود کړي الله دې فلاح کړي